مونږ پرې همیشه د ګلو کر کړی مونږ پرې همیشه د ګلو کر کړی او ولې به باران ته سړی نه ګوري ستا غوندې جانان مې چې د لاسه ځي صدیق صاحب ستا غوندې جانان مې چې د لاسه ځي ولې به خفګان ته سړی نه ګوري مننه او ته خو پرې د سرو مال تیر شوی ته خو پرې د سرو مال تیر شوی او دومره لږ تاوان ته سړی نه ګوري حاجي دا یو غزل ده چې ټوپک نه مې توبه کړه بس کتاب راله پکار دی ټوپک نه مې توبه کړه بس کتاب راله پکار دی او نور بس د دې جنګونو اجتناب راله پکار دی تعبیر یې چې بس امن خوشحالي او سوکالي وي تعبیر یې چې بس امن خوشحالي او سوکالي وي اوس داسې یو تعبیر لره یو خواب راله پکار دی مننه وایي وشوله چاودنه څو به مړه څو به زخمیان وي لایک شاه صاحب وایي وشوله چاودنه څو به مړه څو به زخمیان وي او همدغې دوو خبرو له جواب راله پکار دی وایي وشوله چاودنه څو به مړه څو به زخمیان وي او همدغې دوو خبرو له جواب راله پکار دی کري صاحب شعر ده چې ګورم نړۍ ته نو پښتون کډه په سر دی چې ګورم نړۍ ته نو پښتون کډه په سر دی او راپاسې شاه زلمو یو انقلاب راله پکار دی مننه احمد بھائی شعر ده چې دا تنده ستا د مینې دی په سکلو نه ماتېږي دا تنده ستا د مینې دی په سکلو نه ماتېږي او چې سم پکې لاهو شم یو دریاب راله پکار دی مننه مکتي شعر ده چې ارمان به دې پوره شي دا وطن به ابادېږي ارمان به دې پوره شي دا وطن به ابادېږي او غلام ستا ژوندون او ستا شباب راله پکار دی